بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. مرګر امید لرم ټول به خیر سره. موسم له ګرم نو مونږ د یوې موسم ته بوځه نو روان دي خیر سره سینته نو مونږ سره اوسئ او زموږ ویډیو هم که انجوای کړه زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو هم لایک کړئ. نو مونږ خیر سره روان یو سینته ځو او تاسو کتلی شئ غنمونه خلکو خوښ کړل که معکوان دي خیر سره اوس نا تاسو کته شي غنمو والې شول نو تاسو خلک لګیا دي خپل ځمکه دوباره جوړوي بل پسند لپاره نا بس د کلي ښکلا ده نا والا تاسو کته شي خلک هم پټي اوبه کوي دی نه اوبه را روانې تازه اوبه دي یا پسې کارغه ماما ناست وګورئ مرګرو که تاسو کتی شئ دا وګورئ موټر ویلې ده مخامخ که تاسو ته ښکاري دا موټر ویلې ده خیر دی دا وځه زین خان مخې مخې ته روان دی زین وګوره پاپا ته کاکا وکړه دا ښه وځه کتی شئ مرګورو روان یو له خیره سره سینټا دا کاته موټر وی ته روډ ته لري سرویس روډ پایم روان یو او سینټ کاری دا وا کو شو به صفای اول زم راولو خو به ګندا وی نو خو نه نو کړ نو دا وا کو شو به صفای مرګورو موږ له خیره سره سینټا راغلو کلی خپل او د سیم واړه او پستا مازګارې کاته سو کته شي سانسټ کېدو کې نه اوبه راغلي تاسو کتی شئ او مونږ هم نه لامبل او واپس روان یو ډېره مننه ملګرو زموږ بلاګ مو کتو او که چېرې زموږ بلاګ مو جوړ کړی نو ملګرو سره یې شیر کړئ او زموږ چینل مخکې بوځئ. سلام.